علماء کرام فرمائی بل ارض منگ دا مسئلہ کڑی دا چھ دا انبیاء کرام علیہ السلام و تسلیمات پا قبور و مبارکاو کے چھ اغیج بندی دی الانبیاء احیاء فی قبورہم یسولون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی جناب انبیاء کرام علیہ الصلات والتسلیمات پا اخپل و مبارک و قبرون کے جواندی دی یسولون او منز کوی منزون کوی نو دا مسئلت نمالومی گی چھ گورے مڑی خبر اوری ذکا جناب حضرت شعیب علیہ السلام مبارک چھ کل دی ملوشول دی اغین بعد ورسر خبر کولی او پا سمانہ جناب انبیاء کرام علیہ الصلات والتسلیمات کی خب بالکل اختلاف نشتا چھے مبارک پیغمبر علیہ السلام قبر مبارک سے رسوک خبرہ کوی سوک درود شریف وائی سوک آواز کوی ناغا و اوری اغا مبارک پیغمبر علیہ السلام دا خبرہ اوری او دا نور و مڑو پبارے کی دا جمہور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین رایا دادا چھے دا یم خبر اوری یو سڑے دا پلار للاڑشی یو سڑے دا اخپل رشتہ دار للاڑشی یو سڑے دا سی قبر للاڑشی چھے اگر دنیا کے پیجندو او دا پی سلام چوی دا منگا علماء کرام فرمائی دا غمڑے دا انسان پیجنی چھے ما دا پلانے راگو ما باندے سلام ہوئے دا سلام اوری او پدی کے دا جناب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اختلاف تا پا آگے اختلاف کونکو کہ ام المؤمنین عفیفہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارکام دا اغا فرمائی چناوری لیکن جمہور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرمائی چنمڑی خبر اوری لیکن ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک مذہب داؤ چھے نمڑی خبر ناوری لیکن جمہور صحابہ کرام آو دے آگے جناب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نپس ائمہ اربعہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ امام مالک رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دا ائمہ اربعہ فرمائی چھے مڑی خبر اوری تا چھے مڑی للاڑ شے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی کل چھے مڑی قبر کی خود لے شی او دفنی وشی خوا خوار پہ واوڑی او دا خلق دا جنادے نبی واپس ردی کنا دا مڑی نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی دا غمڑے دا خلقو دا سپلو دا چپڑو او دا سپلو کشارم اوری چلک بس خلق واپس لارل دا مڑے پوشی یہ بس خلق واپس لارل رونو منگتا دوم رسا حالت روتا دا وحشت کور رتا پروتا دا مڑا دا قبر گورے ہر اور دا واس کوی زد وحشت کوریم زد چنجو کوریم زد یوازی والی کوریم او دغی کے بیدا مید پروتوی یوازی لیکن کم چنیک سڑیوی نرون آغتا خو جنت تا وی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بی جہنم بی دے انسان دے عمل نا خو جنت او جہنم جوڑی گی نو مڑی خبر اوری وسلم مبارک فرمائی چھے کل دا قبر کے دا مڑے کے خود لے شی او خلق تینا را روان شی نو دا مڑے دا خلقو دا شپو اخپی چھے کم دی دی اغی کشار اوری دی اغی دی اخپو کشار اوری نو کدائی ناوری دے نو بے بولی خبر بے بولی اوری دے بے چھے کشار اوری چھلک خلق واپس لارل نو بے چاوات بناوری او دے وجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی من خرون و قبرون لدو کنا خو گرے من تا دا قبر طریقہ نا دا معلوم خوا من چی سار مڑے اوشی سہر بد بے موستاجیم دے غگ ننیولے ویزان پسی رزا چی زوب سو منستا سوک نپری دی سار جمع بنا کوی
او بس را پابس ویلا کزای چې زو بس قبرونو لا یقین سره ویم درې ورځې لاړ شي کال پس نه به د پلار د قبر ته پوس کوو ته د پلار قبر نه وی معلوم د مور د قبر ته پوس نه کوا به وته د مور د قبر پته نه لګی چې کم دې می خخه کړی دا رور وته یادوا به ورته دې غی پته نه لګی او دا درې ورځې د پدان ګوره فرض کړی وی ولادم کړی وی او کو سوکلا نړل ناغه باندې توان کوي چې ولی موږ سره قبر لنه دی نر ور د قبر تلو خو دا طریقه نه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي کله چې قبر ته لاړ شي مقبرې ته ورسي نو په هغوی باندې سلام اچوا نو که هغوی خبرې نه اورېدې نو بیا سلام اچولو مطلب سو پیغمبر علیه السلام مبارک به ولی فرمایل چې سلام پې اچوي السلام علیکم یا اهل القبور یا دار قوم مؤمنین انتم سلفنا ونحن بالاثر دا سلام به اچوي مقبرې باندې او زموږ د ارونه چې لاړ شي درې ورځې یقین سره هم سحر جمع نه وي کړی او قبرونه له خوشې وي چې لاړ شي یو خو یې مونځ نه وي کړی او بې چرته طرف ته ناست وي د قبر د پاره د دې چې ما دا ملا صاحب وویني دا پلانې صاحب مې وویني نر وره شریعت مبارک خو ما او تا ته دا حکم نه ده کړی بلکې ښه طریقه خو دا ده چې ښه ښایستا جمع سره سنت طریقې سره مونځ وکړه تلاوت وکړه او د هغې ثواب دې میت ته وبخه الله پاک جل جلاله به دغه میت ته د هغې اجرونه قبر ته ورسوي نو لهذا مړی ګوره دا خبرې اوري او دا ما د توی ائمه اربعه د هغې اتفاق ته چې مړی خبرې اوري نو جناب حضرت شعیب علیہ السلام مبارک ورتا واعظ کړی د بې د مرګ نه پس د وجې د دې نه چې ګوره دی د ما دا خبرې اوري او حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمه الله فتاوی رشیدیه کې لیکي چې ګوره د جناب انبیاء کرام علیهم الصلاۃ والتسلیمات سما دا بالاتفاق د امت اتفاق ته په دې باندې چې جناب انبیاء کرام علیهم الصلاۃ والتسلیمات اور چې کله ولا سړی لاړ شي سلام واچوي موږ چې مدینه منوره ته لاړ شو نالته کې خلک سلام اچوي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله التوائی کنا داسی پیغمبر علیہ السلام مبارک باندې الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله التا پیغمبر علیہ السلام مبارک تشریف فرما دا نو زکه التا کی وای او کده چا دا عقیده وی چې پیغمبر علیہ السلام مبارک الاعاذ بالله حاضر ناظر دا او هر دے کی دا وای او عقیده دا وی نورونو ګره دا به شرک ته دا عقیده ساتل چې پیغمبر علیہ السلام مبارک هر ځای کې حاضر ناظر ده نه حاضر ناظر په هر ځای کې الله پاک جل جلاله ده او پیغمبر علیہ السلام مبارک مدینه منوره کې تشریف فرما ده نو الته چې لاړ شي به دا سلام وایا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ده او بار نه چې سړی درود شریف وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې ما ته ملائکه را رسوي او دا راته وای چې ستا امتی پتا باندې سلام وي نو لهذا مړی ګورې خبرې اوري او جناب انبیاء کرام علیهم الصلاۃ والتسلیمات په اتفاق د امت سره ګورې خبرې اوري او د هغې نه غیر په نورو کې اختلاف تا هغې کیم جمهور صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا مذهب د چې هغې خبرې اوري